ګرانو وطنوالو، السلام علیکم. زه بیا فراد زای تاسو درس درکوم. نن چې د دویم دوه پوینټ اووم چپټر ته ځو او دغه nth روت چې مو چپټر ده. nth روت یعنې څه معنا؟ nth روت مو تاسو بل ورته زده کړي ول چې مو اکسپوننسیشن کولی شو لاندې ولیکو. ضرب مثال انه ضرب انه ضرب انه مو کولی شو ولیکو نه درې په سر چې مو دغته بل ورته مو زده کړو چې دغه مو بیسس ده او دا مو اکسپوننت ده. اوس د ټول ته سرجم مو اکسپوننسیشن یایو، یعنې مو یو نمبر ولرو دوه، دا یو بل سره ضرب کو، دا مو کولی شو ولیکو دوه په درې په سر چې کېږي دوه ضرب دوه څلور ضرب دوه اته که نه. نو اوس دغه خو دا مو اکسپوننسیشن و، اوس مو برعکس زده کوو. یعنې تاسو فکر وکړئ چې دوه درې په سر ولرئ، تاسو څنګه کولی شئ دلته راشئ پس دوه ته. دغه خلک روت یایي، روت دا رقم کې کېږي. وقتی چې غواړئ تاسو درې باندې اوسئ، دلته درې باید سر نیولې کوئ او دلته دوه درې په سر چې دغه کېږي دوه. یعنې روت سرچپه د اکسپوننسیشن ده. ډېر ساده. یعنې تاسو وقتی چې تاسو یو اکسپوننشن ولرئ، تاسو غواړئ پس د دوه ته راشئ، روت چې ووایئ، تاسو پس هغه خپل اصلي نمبر چې تاسو کوم ځای نه شروع کړی و تاسو ته کولی شي لاسته مو راوړئ. نو روت دلته nth معنا دا کوي چې دلته تاسو یو دوه یو خو یو هغه دی له دوه نه شروع کېږي، ځکه یو یعنې هیڅ یعنې دوه یو په ولرئ چې یو نو باسئ بیا هماغه دوه ارځي که نه. نو دوه په دوه نه باید دغه معنا ویل کوي. دغه ته چې دی بیا دوه په لیکئ، دا دغه بین نه وړي لکه ضرب تقسیم یعنې ملتیپلیکیشن ده، ډیویژن ده. دغه ملتیپلیکیشن ډیویژن برعکس په سټرکچر دي، همدغسې دا سټرکچر هم برعکس دي هغه دی. یعنې دغه چې دی دوه کېږي و دغه دوه چې دی چې وقتی دلته دوه وي یعنې دوه نه استفاده کوئ، ریاضیدانان دا نه لیکي، یعنې دغه دوی داسې لیکي. پوه شوئ؟ درې کوي باید تاسو درې په ولیکئ، دغه نه استفاده باید وکړئ. که څلور وي څلور باید ولیکئ. صرف دوو کې چې دی ریاضیدانان هېڅ شی نه لیکي. چې ونه لیکلو معنا دا دی چې دویم روت تاسو اکسپوننشن برعکس حل تاسو غواړئ لاسته راوړئ. خو دا اکسپوننشن شو روت شو. روت یعنې تاسو ته بیا هم یو بل مثال هم درکوم. مثال تاسو ولرئ چې دوه په څلور چې کېږي دوه ضرب دوه ضرب دوه ضرب دوه، دوه ضرب دوه څلور ضرب دوه اته ضرب دوه شپاړس کېږي. یعنې اوس چې تاسې شپاړس نه څلورم روت وباسئ، روت کېږي دوه. مګر پام مو وي که تاسې شپاړسو نه دویم روت وباسئ نو دا کېږي څلور. پام خو مو شو که نه؟ یعنې معنا هم دا ده چې څلور نه چې دوه ولې کېږي شپاړس کېږي، ځکه دویم روت چې شپاړس نه وباسئ څلور کېږي، څلورم روت چې شپاړس نه وباسئ دوه کېږي. زه دوه څلور په ونیسئ شپاړس، دوه څلور
ولې کې 14 کېږي. نو پام ونه سوی چې تاسو کوم روت نمرې نه باسوئ. ډېرې نمرو نه چې روت وباسئ هغه نمبر ارسي چې نیچرل نمبر نه دي. او نمبر نیچرل نمبر شی دی موږ وخت چاپټر کې یلی وو. ها اوس روت یو څو قانون لري. مثال تاسو فکر وکړئ چې یوه نمره 5 لرئ، دغه نه روت وباسئ او بیا روتونه وباسئ. دا خلک څرګم کولی شي ولیکي. دا خلک بیخي عین شی لیکي لکه موږ چې اکسپوننشن نه وکړلو 5 لیکوئ د دې هم روت معنا دا وي کوي روت برعکس اکسپوننشن دی. دغه به تاسو ته اول وښیم ښایي مخکې هغه نه چې دلته رسو. ښه دلته مو پام وي 5 چې 2 په سر وي چې دویم روت یې وباسوئ خو 5 کېږي که نه. نو دغه معنا دا لري چې تاسو 5 2 په سر تاسو روت معنا دا وي کوي چې نیم. ځکه نیم 2 سره چې یو ځای کې نیم ضرب 2 چې کې 5 کېږي، یعنې 5 نه یو. دا خو ته روت داسې معنا وي کوي لکه فراکشن چې مو وخت زده کړی وو. روت معنا یې فراکشن دی ځکه روت برعکس دی اکسپوننت دی. یعنې 5 2 په سر که دا 2 ورنه باید نه یوسئ باید نیم سره ضرب کوئ ځکه دا روت دغه معنا روت روت فراکشن معنا کوي. یعنې دریم روت د 3 یا دریم روت د انه معنا دا کوي انه یو په 3 سر. ها اوس پس خپل قانون ته ارڅو. دغه تاسو اوس 15 نه چې دی یو بر 3 لیکوئ او دغه نه ای څلور خاطره یو په څلور په لیکوئ. دغه چې دی بیخي عادي کولی شو ولیکوئ 15 یو پر 3 ضرب یو په څلور چې کېږي یو 15 یو په 12. دغه حل کول تاسو کولی شئ د ماشین حساب په ذریعه وکړئ. نو تاسو باید د قانون نه پوه شئ. دغه مهم دی چې قانون نه تاسو خبر اوسئ. یعنې سرجم کولی شو ولیکو موږ چې وختې روت یو نمرې ایکس ولیدلو ای مو روت وي بی روت هم ونه وباسو. دا معنا دا وي کوي چې ایکس ولیکو بخښنه ایکس ولیکو سر نیبرتی یو پر ای ضرب بی لکه څنګه چې مو دلته هم کړی دی. تاسو کسوئ یو پر 3 یو په 4 معنا کوي یو تقسیم به 3 ضرب 4 وی مو دلته دا مو 3 دی ای مو 3 کوي بی مو 4 کوي. کولی شو داسې ولیکو. دا چې دی هغه کمپلکس یعنې مغلق فرموله یې دغه دی چې تاسو کولی شئ اوس هر ایکس ته هر ای هر بی ته کولی شئ استفاده وکړئ. خو دا دومره دا روت همدغه هغه چپټر یې دومره دی. صرف آینده کې یو نیم وخت تاسو که سوالونه کسو انټرنټ کې چې مثال هلته لیکلي وي 3 ضرب 2 جمع 15 منفي یو جمع 15 روت 2. نو داسې سوال چې تاسو کسو تاسو دغه ورخطا کېږئ ما دغه کې یو قانون د ریاضي دی چې هر قولیت همیشه روت لري. ډېره بخښنه غواړم روت نه اکسپوننسیشن دغه اول حق لري با دغه حق د ضرب دی او تقسیم دی او با دغه نه جمع و منفي ارسي. یعنې تاسو اول لیکوئ 15 نه چې 2 هغه کې کېږي 15 دا یوه درې چې تاسو ته ګډوډ نه شي. دغو منځ کې چې دی حق اول یې ضرب دی. یعنې مو لیکو 3 ضرب 2 شپږ جمع 15 مو لیکو منفي یو مو لیکو
دغه اوس پورې حق نه لري تر پورې چې نوبات یې تیو صبر کی جمع اوس پنځونه چې دوا ولیکو 15 کیږي خو اوس که څو اوس ټول مثبت او منفي دي حقونه یو برابر دي شپږ 15 ولس کیږي منفي یو جمع 15 یولس نه چې یولس شي لاس 15 داسې کولای شو آینده کې دا رقم سوالونه چې تاسو ترسي تاسو کولای شو ډېر په اسانه حل کړئ. بس فعلا نن دومره کفایت کوي. نور چاپټرو کې خیر سره کوشش کوم چې نور سوالونه تاسو سره کار وکړم چې سوالونه د زده کوئ تاسو دغه کې حساب پوښښ شي بیا به دغه نه equation د څو equation چې دی هغه به تاسو آینده کې خیمه. خدای په مال